از شمال برآمدن کار آسان نیست. ولیس مشر غنی ولی مزار شریف خار تتللی بلخوا کندهار خار باندې د طالبانو سخت جګړه او د افغان ځواکونو مقاومت جزئیات هم دی ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د افغانستان ولیس مشر محمد اشرف غنی نن په مزار شریف خار کې د شمال زون د امنیتي وضعیت درزولو په هدف د بلخ له پخوانی والی عطا محمد نور او د جمهوری ریاست د پخوانی مرستیال مارشال عبدالرشید دوستم سره وکتل. خاغلی غنی نن چهارشنبه د یو جګپوړي دولتي پلاوي په مشرۍ دې ولایت ته سفر کړی دی. د ولسمشرۍ ماڼۍ د معلوماتو په اساس خاغلی غنی به په دې سفر کې د یاد ولایت له ملکي او نظامي مسؤلینو، سیاسي او جهادي مشرانو د شمال امنیتي وضعیت په اړه خبرې وکړي. بلخوا یو شمېر سرچینې وایي چې ولسمشر غنی د شمالي ولایتونو د جنگ رهبري مارشال دوستم او عطا محمد نور ته سپاري. غنی په داسې حال کې دې ولایت ته سفر کوي چې طالبانو په وروستیو ورځو کې د هیواد د شمال په یو شمېر برخو کې پرمختګونه درلودل. پر کندهار له څلورو طرفو جګړه شوې. طالبانو تیره شپه د کندهار ښار پر څلورو طرفونو حملې کړي او اوس مهال د دواړو لورو ترمنځ شدیده جګړه روانه ده. وسلوالو طالبانو په زیاتو سیمو کې پرمختګ کړی خو د افغان ځواکونو مقاومت او هوایي حملو وروسته په ځینو سیمو کې بیرته شاتګ تاړ شوي. ډنډ چوک د شپږمې حوزې اړوند جمیل مینا، د پنځلسمې حوزې اړوند الملکه پلازا، د پنځمې حوزې انار باغ، ناصران او غونډۍ کلي، د دیارلسمې حوزې د بابا صاحب پر کوتل او د درېیمې حوزې د بای پاس له څرخک سیمې سره د جګړې کمربندونه جوړ شوي. په جګړو کې 49 ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتي. په میرویس روغتون کې د ملت غږ سرچینه وایي تر اوسه 49 ژوبل، چې 14 ښځې، 6 ماشومان او پاتې لوی نارینه دي میرویس روغتون ته وروړل شوي. د دې تر څنګ 2 ملکي جسدونه هم وروړل شوي. چارواکو تر اوسه په دې اړه رسمي هیڅ نه دي ویلي. په همدې حال د افغان پوځ ویان شینواری وایي چې تېره شپه ځانګړو ځواکونو د فراه ولایت مقام بیرته له طالبانو ونیوه او اوس مهال د ښار د نورو برخو د بیرته نیولو لپاره عملیات جریان لري.